مهرباني. السلام عليكم. وعليكم السلام. رونا سنگه خیر دي سمو نوم دکوم دین راغلی زما زور نوم دي ته ته دیر تعالی شنا راغله ما لګین ها سم مسئله ده ما در خپل مسئله ده په خملا په دیرک مخ بخر خپل دیرک بند ها نو سونه مو دو شو دي مسئله دیر مسئله تقریبا سی واته میا شو شو خدامه 15 زل جل ته زرا دم ها نو فرق را روان دي ډیر فرق شوی تقریبا 50-60% فرق شوی سبا زمون کتون کی تا ګوري سبا خلک لوي چې کم خلک په هموپاتیک ته ناراضي او په انګریزي دواینو باندې خپل وخت او پیسې ضایع کوي ډیر جی ما خو به دوا کې لګه قزایم کړو چې مار دې لپاره کړو چې خلکو به چې یار بدی کې نشه ده کنه نو ما وکړه چې بدی کې نشه نشه په کار چې باغه 30-35 ورځې ما قزایي کړو چې په کار چې مار دړ بیرته واپس راغلې او بدی کې نشه مشه نشته او تاسو لګه دې عوامو ته دا خواسته چې تاسو مته کولا علاج کم دې دا خپل کوي مهرباني شاید اوسې دي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه وا څنګه خیر طبیعت مخه ده خیر شکر الحمدلله سمو نوم دې کوم زین راغلی خان زاده می نوم دې را ټیک سلا نه راغله ما خو اوس ما په ټیک سلا کې او کله می تخبیلا او زرو کار می شپه کړو او زه بیمار ما دا کوروال می مراوستی دي او زه په خپل باندې مراغله ما زما را ټو خیره دا تقریبا 102 بنی مقالو نه ده خو یو پیر می ته دوی کړی دا او دوباره راغله ما او مخکې مې خپو گزاره کړې وه خو ما ته څه پرېس خودلې وه چې تراوه به نه خورې خواږه به نه خورې نو کېدای شي چې ما نه پکې څه قضایي شوي یا پکې مې دا بېرترېزي کړي نو بېرته هغه خپو په سر نه شم کېناستی خو ما زه خو گزاره مې شوې وه اوس په دوباره بیا راغلی یم مسله دې له روغ جوړ صحت راکړي ډېره مننه السلام علیکم وروره سمو نوم دې کوم ځینې راغلي دا مردان تورو مېرې نه راغلي استاد بادشاه مې نوم دی ها بچا جی څه مسله ده دا مرګری مې دا پروګرام اوري دا غي ماشوم را واستې دی بس ما یې زبم د مې دې د پارا سره دوي دی وکم ها مې دا خراب ها مې دې مسله مې دې ګډ ور خوراکونه ودی ګړي کنه نه ګډ ور خوراکونه هم نه دی ګړي هو بس دا واجه در ها ها دا سپټال د انتظامی رویه سنگ دا اکثر سپټالونو کې زموږ دا ګلی وی چیرې په ګډ باندې را سره خول چې کوم ملایويږي جنگ جګړې کوي پارکینګ کې مسلې ده ناسته پاسته زیني چې کوم نور تنظیمات یې غني دلته دغه تنظیمات له سنگ ګوري یاره سیدی الحمدلله هر څه برابر دي چې څنګه په ریډیو باندې پروګرام ورګي دا څه برابر دي مطلب تاسو مطمئنی ډیره مهرباني جی خوشاله اوسئ سلام علیکم زین راغلی مونږ راغلی الو قاسمینا قاسمینا مخ کې یم ها سم مسله ده مور مو د خپل مسله نه د خپل مسله ده سونه مودینه تقریبا دا ور سلور 15 کالو نه غدا غدا ریډو کې دا هغه ورکړو نمبر ها نو ډیرو خلکو سره خېګړ کې نو موږ ویزا دې دلته پر راشو ها نو سره غل ان شاء الله ګورو په ریډیو باندې یا په ټي وي چې دای وي چې موږ دا تنظیمات دې دلته کې او ډیر خپل ماحول دین تاسو دا غینه مطمئنی مطمئنه خو ته نه یو زکه خوراغلی وکړه ان شاء الله ها مطمئنی برابر السلام علیکم را برابر شارچ نور در باندې لګی مړه دانه ګرمي شوی خو نه دا څنګه چل دی خیر جی سدي نوم دې کوم زین راغلی عبد الله مې نوم دې سوات تیمل ګری نه سوات تیمل ګری نه یا سوات یاد کتی مل ګری یاد ډیر تیمل ګری ډیر خاله ډیر تیمل ګری مساله دل سلام مساله جی زمونږ مور بی بی سی بو چې کم دین او سفر سره بل مطلب مردان تاغه تل زرا شل زرا مې په دغه استه خدا څه گزاره به نه کولا یو کال تقریبا موږ دغه نه علاج وکړو او دا د الحمدلله دریم زل چې دلته راځو د ریډیو باندې په پته باندې راځو دلته کاټلنګ شپو کو د خپل دی او سر به لمبر دا نه ورسو نو الحمدلله د دې سره دونه دا چې لک خپل باتروم اترو مټن کوي په خپل کولې شي خپل مونځ او داسه په خپل باندې کولې شي دا دریم زل د خیره او جی او سویل غواړي هغه خلکو لچ کم په انګریزي د وایانو باندې سن له وختم ضایع کی صحت هم ضایع کی او اخیر بیا هم په تک لراشي پیغام دا ورکو جی چې لکه د انګریزي د وندر اوزي او د هوته پک لراشي نشه پکې نشته نور څه پکې نشته دي او شفا الله ورکي الله ورکي یو جهان مننه لالا سن منوم دي بختي کرم بختي کرم لاده کوم زین راغلی بونیر ها دا بونیر نه سمسله ده بس بیمار ماس راک بیماری راک ماس خدارک مسئله ده بس الله دې له صحت درکې قدرمنو کتل کو دلته کې رش خوده لګیا دی لاین لګیدل دي سکه سانه سره خبر نه کوي روزه ده کنه تنګ شي وي دي موږ هم ډیر نه تنګو نو دلته چې کوم زموږ نور کسان دي هغه سره خبره کو چې دا هغه مسلې سه دي دلته هسپتال نه غي سونه مطمئن دي نو هغه په لبزو چرته مو سره اوسه جی قدرمنو کتون کو تاسو دا لائن وکاتو چې لګیدلې دي او دل تک د خلکو رښتې
نو مونږ دا اندازه وایسته چې دلته زما خیال دی چې په ریسپشن باندې کسانو کمې دي، نو مونږ خو سید عادل صاحب سردا خبر ده چې کم د هسپتال کې مسله وینو، نو فوراً به تاسو ته هغه په ګوته کوو او تاسو به د هغې مونږ ته یا وجه ښایي یا به راله د هغې حل ښایي. نو سید عادل صاحب یو جهان مننه چې تاسو وخت راکو. دلته مونږ په دې ریسپشن باندې وکتل نو ډېر کافی رش دی جی، نو دلته کې ستاسو ریسپشن باندې دې وخت کې څونه کسان موجود دي؟ ځکه چې زنانه خپل لاین دی، د سړو خپل لاین دی جی، خو بیا هم هغه رش سیوا دی که نه؟ نو په دې باندې راسره خپل خیالات شریک کړئ چې تاسو دلته کې بله ونډو ورکنو ښه بنی روژه ده که نه؟ زه یم چې خلک ونه کړیږي. د ټولو ډول خو ستاسو یو جهان مننه د ای وی ټي خیبر د ټول ټیم چې په داسې حالاتو کې دلته رالی، په دې ورځو کې دلته رالی، ډېرې مبارکې ورځې شپې دي. تر څو پورې چې ستاسو د سوال خبره ده، نو جواب یې دا دی چې اوس هم په ریسپشن کې الحمدلله یو فیمیل او یو میل نرس دي، خو په باقاعدګۍ سره خپله ډیوټي کوي. خو بهرحال لکه مونږ کله کله داسې هم کوو چې درې کسانی کوو ده، نن هم زمونږ بله فیمیل چې کوم ده هغې ته ما سوال جواب کړی دی، راځي والا فارمیسۍ کې دوایان هم جوړولي. نو د سټاف کمی نه دی، د خلکو مینه ده، د خلکو زیاتوالی دی، د هغې هغه مینه محبتونه دي چې دلته راځي او الله پاک والا صحت ورکوي. نو دا ده چې لږ انتظار وشي، خدا نه چې کار والا الله پاک کوي دلته. بله خبر دا ده د رشه والی سره، نو مخکې به داسې و چې مونږ به کوم پیمنټ کوو نو هغه به مونږ هلته په فارمیسۍ کې کوو. نو هلته به یو دوایانو والا چټونه راله، بل به پویه کولو والا، خلکو په دوایانو باندې پویه کول، بل چې کم دینو لکه د پیسو والا به و، نو هغه به بیا مونږ ټول دلته را دغه کول. اوس مونږ دلته چې را واړول که نه، هلته به ډېر غټ رش جوړ شو، نو هغه هم په سکون دی. دوی ته هم دغه تقریبا ګنټه نیمه تکلیف یې لږ، بیا وروستو دغه نه خیر دومره، خدا ده چې لږ گزاره به دیم کوي، سبا گزاره مونږ هم کوو انشاءالله. او دغه حساب دی دوه کسان اوس هم ناستې د خیر سره تیز دیږي دي. دا راته وایي چې په روژه کې ستاسو ټایمنګ څه دی؟ د ټایم خو هم دی کې لږ یو فیکټر دی، ځکه چې په روژه کې هغه بدل شي. نو ستاسو ټایم دی وخت کې چې کوم مونږ دې وخت کې په دغبۍ کې ولاړ چې کوم ستاسو مین برانچ دی که نه، دې کې تاسو د کار چې کوم ترتیب دی، نو هغه څه دی تاسو څه ټایم ساری نه سټارټ اخلي او کلوزنګ به څه ټایم کوئ؟ د روژه کې زمونږ ترتیب داسې دی چې د سحر اتو بجو نه والی تر مازدیګر ماسپخین دریو بجو پورې، بیا د دې کې چې کوم زمونږ نورې سنټرې دي، زمونږ چې کوم مین سنټر دی د تخبای د خیبر پښتونخوا د هومیوپیتک د ټولو نه لوی او جدید هسپتال چې کوم دی، نو په دې کې زمونږ چې کوم دی نو د هفتې اوه واړه ورځې دلته موجود دي، د سحر اتو بجو نه والی تر مازدیګر دریو بجو پورې روژه کې. بیا عام ورځو کې کوجه کې چې کوم دی مونږ د سحر اوه نه والی تر ماسپخین مازدیګر پنځو بجو پورې موجود یو. بیا زمونږ چې کوم دویم سنټر دی په تیمارګره کې، نو هغه چې کوم دی نو په دې روژه کې زمونږ صرف هلته خالی او اتوار، یعنی هفته اتوار دا دوه ورځې هلته زمونږ. بیا دریم سنټر چې زمونږ کوم دی په بیشام کې، نو هغه د هفته دوه ورځې، هفته اوه واړه ورځې کولاوي، خو د پیر نه داسې وي چې دې باندې زنانه ډاکټر هم هلته موجود وي او نارینه ډاکټر هم موجود وي. او د ثوابی کلینک چې زمونږ کوم دی نو هغه صرف د زیارت په ورځ، هغه صرف په دې روژه کې د زیارت په ورځ، صرف د زیارت په ورځ. بل په روژه کې دا دی چې زمونږ د خویندو زمونږ د میندو لپاره مخکې خو چې کوم دی نو صرف د بوت په ورځ به، په کوجه کې صرف د بوت په ورځ الټراساؤنډ فری وي، په دې روژه کې چې کوم دی نو ډیلی د صدقه جاریه په تور باندې د الله د رضا لپاره او دوی سره د یو ښېګڼې کولو په نیت باندې دغه چې کوم دی نو روزانه الټراساؤنډ فری وي. صحیح، ډېر غټ خدمت دی قدرمنو کتونکو چې په دې روژه کې یو کس هر کس لکه د هسپتالونو له مونږ وګورو، بلکې نن سبا چې مونږ څونه ادارې ګورو نو د هر چا ورپسې یو میشن او ویژن د روزګار وي، د پیسو ګټلو وي. خو چې لکه صحیح صاحب کومه خبره وکړه بنیادي طور باندې چېر مونږ په دې روژه کې الټراساؤنډ ورته فری کړی دی، نو یقینا زمونږ معاشي حالات دې وخت کې ایز اے قوم ډېر زیات کمزوری دي، نو په دې خو به یقینا تاسو ډېرې زیاتې دعاګانې وګټئ. څه ګڼئ چې دا خلک راشي او تاسو مفت الټراساؤنډ وکړي او دعاګانې کوي، څه کیفیت وي دغه ټایم؟ نو یوازې دغه نه، څوک چې روژه ماتې نه راځي د هغوی دعاګانې که تاسو اورئ، دغه شان د فری قرآن شریفونه چې مونږ ورکوو دلته د الله د رضا دپاره دغه دعاګانې که تاسو اورئ دي. بل زمونږ په کوجه کې چې کوم د لنګر سیستم وي د غرمې، د هغوی دعاګانې که تاسو اورئ دي. یا دلته چې کوم مریضان راغلي دي او هغوی الله پاک صحت ورکړي، د هغوی دعاګانې که تاسو اورئ دي. نو په دې دنیا کې غټ نعمت چې کوم دی او غټ دولت چې کوم دی نو هغه صرف دعا ده. او دعا داسې ده چې که تاسو وګورئ په دې خپل چم گاونډ کې، په دې محلو کې، نو که یو مړی وشي نو خلک دا نه وایي چې یو شل شل یا دیر دیرش روپیه وزه را جمع کوي، هغوی وایي دعا ورته وکړي. نو مطلب دا دی چې دا دعا د هغه جهان او د دې جهان د دواړو چې کوم دی نو یو غټه سرمایه ده، یو غټ دولت دی. نو پکار دا ده چې مونږ د پیسو په ځای باندې
دعاګانې واخلو. دا راته وایي صحیح صاحب تاسو د خپلو خبرو کې وایي چې موږ قرآن شریفونه هم ورکوو، دا به تاسو کله ورکوئ؟ زما خواهش دا دی چې زه خپل کتونکو له هغه منظر هم وښیم چې تاسو لکه په هسپتال کې دا سوچ د چانی چې هغوی به دا اپروچ مې چېرې به صورت یاسین ورکړي، به قرآن مجید ورکړي، چېرې تاسو دې کې د الله سره تعلق هم جوړ کړي، بیا به خصوصي په دې رمضان کې. نو دا به تاسو کله کوئ چې موږ سره د ټیم بیا حاضر شو؟ نو هغه به انشاءالله تعالی د سبا نه به موږ سټارټ اخلو، او سبا خوب دا ټول روزه موږ دغه شان دا قرآن شریفونه موږ روزانه ورکو، خو چونکې نن چې کوم دن خلاص شوی دی او سبا کې خیری بالکل تاسو راتلی شي او هغې باندې پوره پروګرام تاسو کولی شي. لکه دا یوازې په روژه کې نه، په هر درېیمه میاشت باندې موږ دغه شپږ سوه پنځه سوه قرآن شریفونه راوړو، څه ترجمې والا څه ناظري والا، هغه موږ دغه شان فی سبیل الله د الله د رضا دپاره ورکو، صرف د دې دپاره چې خلک دعاګانې کوي. او دا دومره خلک چې راغلی دي نو دا دعاګانو له راغلی دي. صحیح یو جهان مننه صحیح صاحب تاسو د وخت راکولو. یو ضروري خبره دا غنه مننه، سبا په دې معاشره کې دا خواري خوريږي، نور خبرې زمونږ متعلق نه، خو ډېرې زیاتې خبرې داسې خوريږي چې ویره دي د قرآن شریفونه د ان جی اوز کپنه ورکوي یا بوره د بار ملک نه راځي. نه، دا زمونږ د زړه خواهش ته او د زړه په مینه باندې راوړو، په خپل باندې شکرانه کوو. لکه دا نه موږ له امریکایي والا رالیږي، نه له برطانیې والا رالیږي، دا موږ په خپلو پیسو باندې شکرانه کوو. او دلته بیا خلکو باندې لکه د مټیانو په شان ویشو. ستاسو یو جهان دا د مټی نه هم غټه تحفه ده. کترمونو کتونکو تاسو د سید عادل صاحب دغه خبرې واورېدې چې کوم کې هغه د هسپتال په انتظاماتو خبرو کو، او بل د یو ډېر ښکلې خبره ده که چېرې موږ د خدمت په جذبه باندې، د دعا په جذبه باندې، د خیر سګالۍ په جذبه باندې موږ دلته کې نه صرف علاج کوو د جسم، بلکې د زړه د روح علاج هم کوو. پیږي چې کوم بنیادی خبرې وکړه چېرې مونږه قرآن مجیدونه چې کوم دی نو دلته خلکو ورکو. نو انشاءالله چې کله نیکسټ پروګرام مونږ خیرې کوو، نو کې مونږ کوشش کوو چې دی دا کوم پروګرامونه دا کوم قرآن مجیدونه دی ورکوي، نو د هغې منظر سي د خلکو څه کیفیت وي. تر هغې پورې ماته او زما پوره ټیم ته اجازه ورکوي. د لوی الله پامان.